چې زه بیا مړ دې شم په هله چې وګورم یو ځلې شملې کابله دلی ارمان یوړ هر اوربل شملې دی هغه ژړې اوس نشته خو کابل شملې دی نارې درته وهمه له کابله که یې اورې تر مور مې کمه نه یې زما ژبې زما خاورې تا ته که سپک ګورمه خاورې نو مغول دې شمه تا ته که سپک ګورمه خاورې نو مغول دې شمه کوڼ دې شم ړوند دې شم ګونګی دې شمه شل دې شمه سترګې به یې وسو چې څوک دې خط و خال لګوي څوک چې د دې خاورې پرتم و استقلال لګوي سترګې به یې وباسو چې څوک یې خط و خال لنګوي څوک چې د دې خاورې پرتم او استقلال لنګوي د برټانیانو باختریانو مکرمې خاورې زمونږ کفن او اغوستن یې محترمې خاورې زما د مور په شانتې خاورې اسویلي دې واخلم درته دې وسوځم ایره دې شم لوګي دې واخلم د شمشیرزنو د تورزنو سر ته بیا خیمنې بیا پورمشې د زمونو سر ته بیا خیمنې هی اصیل اشرافو پولساتیا رټکونډیه سویا تر دا غلبیل سینې دې زار شمه ګېډیه تویه لکه د ستوري ځلېدې لکه وده چې مړ وې مړ دې شم مړ داسې د مړ شم لکه ته چې مړ وې موږ هغه څوک یو چې په سرونو مو ورنګېدو موږ هغه خلک یو چې وجنګېدو داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه وي داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه وي داسې سیاست نشته چې موږ به داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه وي داسې سیاست نشته چې موږ به بایللی نه وي ګواښي د هغه څوک چې کم تر کم په خېټه موړ وي د جګړې هغه څوک ویرېږي چې وطن یې جوړ وي ای 20 کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره 20 کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره 20 کاله جنګ باید چې وکړو د ډوډۍ لپاره 20 کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره 20 کاله جنګ باید چې وکړو د ډوډۍ لپاره پرنګ ترې لاړو نو زړه چاو دی ویل بو ډېر سخت دی یوسفزی صاحب پرنګ ترې لاړو نو زړه چاو دی ویل بو ډېر سخت دی د ډوډۍ جنګ د ازادۍ تر جنګه ډېر سخت دی د تېښتې داغ مې د الف په سپاره کې نشته د تېښتې داغ مې د الف په سپاره کې نشته د تاریخ سیال مې بیا د ځمکې په کوره کې نشته که دا ګل شوی نو بیا په تار او ستن تک وهي خو د غلیم د تېښتې داغ مې پر لمن تک وهي بې تعلیمه بې هنره خرش او پرشه ژوندانه دی وخوره وسکه ډکه او تش شه ژوند د سر و مال پر دین قربانول دی ژوند د وږو مړول لوڅ پټول دی ژوند کومبل دی په نیزو کې د ککرې ژوند وهل دی د قارون سره ډغرې ژوند شیرشاه دی ژوند غوري دی ژوند ابدال دی شاه حسین دی شاه اشرف دی ژوند سیدال دی ابا خان دی ملتان خان دی ژوند خوشحال دی رامداد خان عمرا خان دی سید جمال دی اول ګل دی عطا ګل دی ژوند کشمیر دی ژوند منصور برجان سنگین دی ژوند نصیر دی هغوی په خپل او زه په خپل ځان تاوان شوی یم هغوی په خپل او زه په خپل ځان تاوان شوی یم که ما ویلې چې پښتون مسلمان شوی یم البته دا بیتونه شیخ نورالدین هغه ته ډالۍ دي هغوی په خپل او زه په خپل ځان تاوان شوی یم که ما ویلې چې پښتون مسلمان شوی یم زه بیا حیوان یم په څلورې نه په دوو روان یم په پښو به نه یم روان زه بیا په لاسو روان یم زه دا منم چې هم پښتون او هم افغان پاتې یم خو له آدمه تر دې دمه مسلمان پاتې یم زه او زما اهل و عیال دې ترې بار بار قربان شي د محمد تر دین دې مورم زما پلار قربان شي زه او زما اهل و عیال دې ترې بار بار قربان شي د محمد تر دین دې مور او زما پلار قربان شي دا روی ما په بل مخ سټه په سټه ښه ده مسلماني مې لوڅوی ما داسې پټه ښه ده اوس تر پخوا راکمه شوې ده الله دې خیر کړي
مسلماني اوس شکل شوې ده الله دې خیر کړي اوسه تر پخوا راکمه شوې ده الله دې خیر کړي مسلماني اوس شکل شوې ده الله دې خیر کړي هغه ویلې چې تر عمره د اعتبار خراب شو خو چې په پیر دې سویری وکړو نو کار خراب شو هغه ویلې چې تر عمره د اعتبار خراب شو خو چې په پیر دې سویری وکړو نو کار خراب شو چې سویری نه لري خلقا ستوری قمر کیدی شي دا مرتبه بلا تشبیه د پیغمبر کیدی شي د پیړو راسې له شدو سره اوبه ګډېږي مړ په هر یوه خبر خو سترګې نه پټېږي څو ځلې راته وویل چې قسم وکړه نور بس دی څو ځلې راته وویل چې قسم وکړه نور بس دی دې ځان مې راته وویل د ځان غم وکړه نور بس دی له خپل ځان نه ورپټ شم لکه شمع ویلې کېږم باور په کابله چې اوس هم پلټل کېږم څو ځلې راته وویل چې قسم وکړه نور بس دی دې ځان مې راته وویل د ځان غم وکړه نور بس دی له خپل ځان نه ورپټ شم لکه شمع ویلې کېږم باور په کابله چې اوس هم پلټل کېږم د خپل سویرې ته وایم چې مه راپسې ځغله چې اوس هم باوري نه شم کابله نو بیا کله د خپل سویرې ته وایم چې مه راپسې ځغله چې اوس هم باوري نه شم کابله نو بیا کله لکه کابل سوری سوری که پر دا زړه نه ومه که په کمبله کې عمر هغه به زه نه ومه لکه کابل سوری سوری که پر دا زړه نه ومه که په کمبله کې عمر هغه به زه نه ومه که وین لرلی وم نه هر څوک دې راځي لورې ته 2 متره زیره د تیرې په سر داخي لورې ته زما کابل خوښ دی خو دوی به له کابله خوښ دي زما دا پټ مسلمانان د زړه له تله خوښ دي یو په خپل علامه اقبال پټ مسلمان مړ شو او لوی افغان لوی سید جمال پټ مسلمان مړ شو د وخت ثالث عبدالرحمن درته یو وخت خایم پټ امپراتور پټ مسلمان درته یو وخت خایم چا په غزل چا په لنډیو باندې ولیکل شي چا په غزل چا په لنډیو باندې ولیکل شي تاریخ د ځینو پر تندیو باندې ولیکل شي که بغاوت یې نه ګڼئ د دې رژیم په اړوند ویل خو همدومره یې چې وشول د تعلیم په اړوند که بغاوت یې نه ګڼئ د دې رژیم په اړوند ویل خو همدومره یې چې وشول د تعلیم په اړوند په دې کافیه باندې نور نه غږېږم زه په تعلیم او تربیه باندې نور نه غږېږم د موسیقۍ او وطنونو دود پر ځای پرېږدئ مکتب بیرغ او د ملي سرود پر ځای پرېږدئ سبا به یې ومنئ سبا به یې ومنئ سبا به یې ومنئ حضور به مو په لاس کې نه وي بلې وړتیا سبا به یې ومنئ حضور به مو په لاس کې نه وي تنبل به وي در سره شور به مو په لاس کې نه وي که مو پرېدا پروړه بوبل کړه له ما پزه پرې کوي بې له کابله که مو شل کړه له ما پزه پرې کوي که مو پرېدا پروړه بوبل کړه له ما پزه پرې کوي بې له کابله که مو شل کړه له ما پزه پرې کوي د خپل سر خیر غواړمه بیا وایم چې دلته راشه د وخت امیر المؤمنین صاحب کابل ته راشه سر خیر غواړمه بیا وایم چې دلته راشه د وخت امیر المؤمنین صاحب کابل ته راشه ښه مومندۍ لونګۍ په سر کا کلندر کېنه ښه مومندۍ لونګۍ په سر کا کلندر کېنه د خپل بیرغ تر سیوري لاندې لکه نر کېنه مرګ په پوره دی یو ثانیه به پکې نور رانشي مرګ په پوره دی یو ثانیه به پکې نور رانشي هغه متل دی د ګور شپه به مو په کور رانشي ممکنه نه ده چې په شا دې څوک غر وګرځوي خو د تاریخ د ژرندې څرخ به مو سر وګرځوي لویه جرګه راوغواړئ یو پلټنه وکړئ که حکومت کوئ له خلکو نه پوښتنه وکړئ ممکنه نه ده چې په شا دې څوک غر وګرځوي خو د تاریخ د ژرندې څرخ به مو سر وګرځوي لویه جرګه راوغواړئ یو پلټنه وکړئ که حکومت کوئ له خلکو نه پوښتنه وکړئ تر شا لښکر نه ګرځوي خو له خپل ځان ډېر وي باز که دښمن دی خو د باز هم دښمنان ډېر وي شپون که رمه ساتي خو ځان هم په رمو ساتي شپون که رمه ساتي خو ځان هم په رمو ساتي دې کې لیوان ګډ دي رمه دې له هغو ساتي تعجب نه ده چې د ویښې مور نه غلا کېږي دا ناول و نه آخر داسې په باک بیا کېږي بس د زړه صبر درته غواړو قدردان یاغوئ بل وین لرلی غېږ ته درغلو ناندان یاغوئ د پښتونخوا زلمیا تا تر کوم عنوان لاندې
د پښتونخوا زلمیا دا ترکمنوال لاندې پرلا پسې مو تاوان وکړ د تاوان لاندې ما د بل وژلو یا مې ځان وژنه وکړه ما خو د دین خاورې او ژبې نه ساتنه وکړه ها د بابر شهیدانو که پروز شهید دی که د لاریون که د زندان دی که څوک نن شهید دی واویا کاله کې مو خپلې ککرۍ ماتې کړې واویا کاله وڅلوېښت کاله کې مونږ دوه امپراتورۍ ماتې کړې نه دم تعویض و نه زیارت و نه مدد ماتې کړې دا تشدد و که عدم تشدد ماتې کړې نه دم تعویض و نه زیارت و نه مدد ماتې کړې دا تشدد و که عدم تشدد ماتې کړې څېړونکي وایي چې یا نیم یا مکمل روان شوی 200 کاله کې نوي ځلې کابل روان شوی څېړونکي وایي چې یا نیم یا مکمل روان شوی 200 کاله کې نوي ځلې کابل روان شوی سړک ښوونځی برېښنا روغتون له استقلال نه قربان لاک غلامان د اکبر خان د تورې او ډال نه قربان نور د عدم تشدد دا لیبرالۍ ورانې کوي ټوپک ته لاس کوي د دښمن دا ککرۍ ورانې کوي ترکمنوال لاندې پرلا پسې مو تاوان وکړ د تاوان لاندې ما که بل وژلو یا مو ځان وژنه وکړه مونږ خو د دین خاورې او ژبې نه ساتنه وکړه ها د بابر شهیدانو که پروز شهید دی که د لاریون که د زندان دی که څوک نن شهید دی واویا کاله کې مو خپلې ککرۍ ماتې کړې 40 کاله کې مونږ دوه امپراتورۍ ماتې کړې نه دم تعویض و نه زیارت و نه مدد ماتې کړې دا تشدد و که عدم تشدد ماتې کړې څېړونکي وایي چې یا نیم یا مکمل روان شوی 200 کاله کې نوي ځلې کابل روان شوی سړک ښوونځی برېښنا روغتون له استقلال نه قربان لاک غلامان د اکبر خان د تورې او ډال نه قربان نور د عدم تشدد دا لیبرالۍ ورانې کوي ټوپک ته لاس کوي د دښمن دا ککرۍ ورانې کوي ټوپک ته لاس کوي ته پوهېږې یوه بلا وي درته دوه شه یوه بلا وي درته دوه شه د میږتون په کور دې شپه شه زاړه زخمونه دې تازه شه غزنه اس په دې ړنده شه څومره په تېښته دي خپل مرګ ته رسوي څومره په تېښته دي خپل مرګ ته رسوي غم که د لوی وي که د وړکي غم که د لوی وي که د وړکي هېواده غم به دې ما زور کي ما به په خپل سر باندې موړ کي رامدا دې دا ولې خدای جوړ کي د دوباره په پتې جنګ ومړدې شي د دوباره په پتې جنګ ومړدې شي زما دلای پل دې سکر وي زما دلای پل دې سکر وي تخت کابل خار پېښور وي تر څنګ د ستر خوشحال شاعر وي سیدان ناصر دې سرلښکر وي تر اصفهانه به بیا وکړم غورځنګونه تر اصفهانه به بیا وکړم غورځنګونه ډېر ډېره مننه ښه وکړئ